بسم الله الرحمن الرحیم زما خپل نوم چې کوم دی هغه ظاهر شاه دی زما فلمی نوم چې کوم دی هغه حاجی مسلم دی ما زیات تر خلک په حاجی مسلم ډېر پېژني د کلي خلک ما په ظاهر شاه پېژني بار جسونه طبقه ده ما په حاجی مسلم ډېر پېژني زه یم له چارته دی عثمان زو زما چې دولسم تعلیم دی او زه تقریبا د 74-75 نه انډسټریا سره وابسته یم بدن منیر صاحب سره مونږ ډېر کارونه کړي په سولو فلمونو آصف خان سره هم کړي دي نعمت سر رضی سره هم کړي دي مونږ ځان نه هم کړي دي ایز اے پروڈیوسر بس دا د وخت وخت حالات دي بس هغه وخت و چې کوم زمونږ آرټسټان جم دی یاسمین خان جم دی و بدن منیر جم دی و طارق شاه صاحب جم دی و دا ډېر ښه آرټسټان و ناخوش نشته خدای دې وبخښي خو هغې نه بس دا چې تللي زمونږ انډسٹری چې کوم نه تقریبا ختمه ده اوس په کیس نشته اوس که کارونه هم څوک ورکوي نو پیسې نه شي ورکولی بل میمول کارډ راغی میمول کارډ ټول سیستم ختم کړ مخکې وایي چې کیسټ به خرڅې دي په 50-60 روپۍ باندې نو ته به راغلې ډرامه به یې جوړ کړه دې به راغی دې به راغی یو ډرامه به یې جوړ کړو مونږ به کار وکړو ہمیں لوگ پکے اللہ خپل رزق راگا ہوئی لو اور اللہ خپل رزق ورتا اس ہوئی کا ڈرامہ جوڑا کی مخ کیا گشت والا سوک نشتا سسٹم ختم شو اس یو میں ملکا ڈی تھا سر وہ دکان تھے یو سے پتہ 500 گانے پکے واچو 10 روپے نو واچو 10 روپے نہ والی تو دیکھے ڈاکٹر ایسی اس کو دل تک ختم شو گانا ہر سر ختم شو تقریباً اس نشتا دا یو دو سر مگانی اگے پر شاید فلم جوڑی ہو او داغ نه علاوه چې کوم دی نو چې فلم ولګي نو اکثر څوک 500 روپیا ټکټ ورکولی شي ځي به هغې د وجې نه سر ما ته څوک ځي نه ځي زما خو داسې یو کارني ده چې زه ته ویل نه شم زه په پولیس کې بردي شوی وم نن سبا به زه چلته ډیسپیر شوی وم خو زه قصه خانه کې را روان وم یو ډایرکټر ما باندې آواز وکړ هغه ډایرکټر څوک و چې هغه جانزیب سویل صاحب و هغه راغی را ډایرکټر دې غواړي زه ورلم چې ورلم نو دغه راسوتي ما ته ډایرکټر سره مې راوچ ما ته فلم کې کار کې ایز هیرو الو دی ما یې ول نه کوم کوئی سر ډایلاګ په سبا زمونږ انټرویو ده زه سار ور انټرویو له انټرویو را نه واغېسته هغه راله یو ډایلاګ راکړه ډېر نارمل ډایرکټر مړ دی جمیل صاحب نامه و هغه وی که راغله غوا په پیو که لاړه غوا پرته زه دومره پروا نه ساتم زما مینه دومره کمزورې نه ده دا ډایلاګ هغه راکړه نو ما ورته بیا دا سوال وکړو چې دا مور سری دي پلار سری دي دوست سری دي چا سری دي ما ته ته چې چا سره ویل ما یې ښځه یو دوست سره یم زه مړه که راغله غوا په پیو که لاړه غوا پرته زه دومره پروا نه ساتم زما مینه هم دومره کمزورې نه ده بس هغه سات وی چې الله کا جانزیب سویل صاحب موجود هغه ته اجدا د فلم هیرو دی زه لاړ مال دولت ورځې شوټنګ وکړې زیرو خو فلم بند شو آ جوړ نه شو بیا د نوټ پروڈوسران هغوی ما ته یز ویل کار کوه هسې ویل ته وخت ضایع کړ نو یز ویل کار وکړ ما یز ویل کار بیا شروع کړ او لګیا هم لګیا هم لګیا هغه وخت دې حالت ته راورسېد چې حکومت داسې یو سیستم جوړ کړي چې یو خاص چینل دې جوړ کړي او په خاص چینل باندې د دې آرټسټانو دوی د ډرامې چلی مختلف اردو کې دم چلی پښتو کې دم چلی پیښورې ژبه کې دم چلی ټولو کې او خپل خپل ډیپارټمنټ ډایرکټري او دا ډرامې په دې ټران وي چا سره پلار رول شوټ کېږي هغه له پلار رول ورکوي چا سره نیکه رول شوټ کېږي نیکه رول دې ورکوي نو دا خلکو په دې طریقه مصروف وي او دوی به جلدي یاره زده کړه خو زه درته وایم چې مونږ خو داسې دغه خو دا زه زیات پرستار دغه وم د الله سدیر وم ممدلی وم د دې خلکو پرستار وم او اردو کې ما ممدلی سره هم کړی دی سنګیتې سره هم کړی دی او اوس زمونږ په دغه باندې یو ډرامه هم چلی ده لړې په دغه باندې خیبر هم چلی ده یاره کې دارونه خو ډېر داسې وو چې مطلب دا دی خو
د دې دغه نشه ته کولې تزیه نشه کولې دا غو یا چې یو ټیم کو وته یو اکشن داسې وکي او په سکرین مو ما اکشن ګوري نو بیا ولا غلا سوي تا ته چې یو ما داسې کړو داسې وکړو داسې وکړو نور ډېر کو نو دې دغه نشي کولې دې اړو سسر نشته دوی مشته مال خو دې او یو ځې مې سوال څه مې کړو بس غلا فلحال مزدوري خوري کوي نوکری نشته دا کوي نوکرۍ لپاره 5-6 لاکھ روپۍ په کار دي چې موږ سره نشته نو بس هغه سې مزدوري مزدوري کوي کله نه کله. السلام علیکم. ¶¶